تاسو خپل بانکي حساب کې 3800 افغانۍ ټولې کړې دي. بانک د پیسو څخه هر کال تاسو ته 1.8% حلاله ګټه درکوي، یعنی ستاسو په پیسو هر کال 1.8% پیسې زیاتیږي. دې ته ښه پام وکړئ. د پورته معلوماتو څخه داسې یوه تابع ولیکئ چې معلومه شي په 1500 کلونو کې به دا پیسې څومره زیاتې شي. ښه، څومره یوه دلچسپه موضوع ده، ځکه موضوع د پیسو ده، نو طبعاً دا به ډېره تاسو ته دلچسپه وي. ښه، تاسې فکر وکړئ چې تاسې نوې پیسې په دې بانک کې اچولی دي، صحیح ده، او هیڅ کال پې نه دی تیر سوی، یعنی د کلونو شمیر صفر دی. په دې کې تاسو څومره پیسې لرئ؟ 3800 افغانۍ، او هیڅ پې زیاتې سوې نه دي. خو کله چې یو کال تیریږي، یو کال وروسته پرته د دې نه چې ستاسې خپلې پیسې موجودې دي، دغه 3800 افغانۍ موجودې دي، پرته د دې نه تاسو ته بانک 1.8% حلاله ګټه هم درکوي. یعنی د دې سره موږ لیکلی سو چې 3800 جمع 1.8% ضرب ده، یا هم قوس نیسم 3800. اساس خپلی خوسته دی، په دې 3800 کې ضرب کوم 1.8 چې معلومی سي دا ګټه ده، صحیح ده. نو اوس تاسې فکر وکئ چې دغه 1.8 زه کولی سم چې د 0.01 په شان یې هم ولیکم چې اسانه سي راته. نو دلته لیکلی سم 3800، صحیح ده، جمع 3800 ضرب ده 0.01. او زه 3800 که ګډ یا مشترک ونیسم، نو یو جمع دا ضرب کیږي د یو جمع 0.01 سره، یا هم 3800 ضرب د 1.01 سره. دا فقط ساسی د یو کال ګټه ده، صحیح ده، دا فقط ساسی د یو کال ګټه ده چې په 3800 کې تاسو 1.01 ضرب کوئ. اوس که زه د دوه کلونو ګټه معلومه کم، د دوه کلونو ګټه داسې ده، ګورئ، د یو کال ګټه هم خو معلومه کړه، 3800 ضرب د 1.01، دا د یو کال ګټه ده. که زه غواړم د دوه کلونو ګټه معلومه کوم، نو همدا مقدار نور هم پکې اضافه کوم، یوازې یو ریبل چې 2%، 1.01، صحیح ده، یعنی 3800 ضرب د 1.01 په توان د چی شي؟ بلکل په توان د دوو، دا د دوه کلونو ګټه سوه، صحیح ده. تاسې هم په دې خبره پوه سوئ. اوس راځو د خپله پوښتنې اصلي موخې ته، چې دوی موږ نه چی غوښتي وو. دوی ویلي وو چې تاسې چی شی پیدا کوي؟ تاسې د 15 کلونو ګټه پیدا کوي، د 15 کلونو ګټه. دا نو تاسو خپله ډېره ښه زده ده، 3800 ضرب د 1.01 په توان د چی شي؟ بلکل په توان د 15. نو په دې توګه تاسې کولی سئ چې ځینې نورې معادلې هم عملي کوي، او دا ډېرې دلچسپه او اسانه معادلې دي.